گیم داسې دی چې موږ یې چار صدې غټي خو اخره کې جنید او دانش ډېر خپل پوینټونه وکړو پوینټونه کټو موږ سره ډاکټر اجاز موجود دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه جی نن میچ تاسو مبارک سوې نن میچ مبارک خو یو بداوا ما چې خپل میچ شو او ډېر ښه میچ شو که زه دا وام نو چار صدې خپل گیم کړی دی او زمون کلاړیانو واکیل چې دا منګا غرز ویلو چې دای پی خور په دوره پوینټونه وو نو 400 به په دینه په زیات وای 400 یو خپل گیم کړی دی زمونږه لکانو ما خخواري کړی دا او گیم خپل شوی دی من زرا زار ما ما موجود دی به د دوی خبرې کوي نو میچ په اول باندې ډیره کانټي دار ډیر خپل مقابله وا ما ما تاسو سه ویل غواړم بسم الله الرحمن الرحیم زه خورم به د ثواب سپورت چینل والا ډیر شکریا دا کوم چې دای په هر میدان په هر ډاکر دای زمونږه مرست کوي او دای مون سره چې کنه نو په میدانونو باندې ولاړی زه دا باندې خبر ډیر نه کوم او باندې راوغستو خو نن می ډیر خوش او ثوابای په 2 پوینټ او غټ او د باندې مرستو خبرې کوي ان شاء الله